پیښور پریس کلب کې د خبریالانو د ذهني صحت لپاره د نفسیاتو ماهران راغلي وو. دی وار په وار خبریالانو سره د دوی د ستونزو په اړه خبرې کولې او د صحتمند اوسېدو لپاره خبریالانو ته مشورې او داروګان ورکول. په دغه مهال د نفسیاتي رنځونو ماهر پروفیسر ډاکټر خالد مفتی ډیوه ته وایي، نفسیاتي ستونزې هر ټولنه کې وي، خو د پاکستان په څیر په معاشي کچه رسو پاتې هیوادونو کې په ذهني او نفسیاتي رنځونو زیات خلک اخته وي. چې کوم پراپر سرویس شوی دی اور ایویډنس بیسڈ، نو هغه پاکستان خبره به زه وکم، نو د پاکستان کې مور دین 32% پیپل هغه د ډپریشن مریض شکار دی. او ټولنا چې اهم خبره دا دی چې هغه موږ ګورو چې ماشومان چې دي کنه، نو ماشومان مور دین 7-9% هغه دی سفر فرام ډپریشن. وای شل کال وړاندې ماشومانو کې دا شرط 2-3% پورې وه. دغه شان د پښتونخوا د کلیوالو علاقو او نو زم شو ضلعو په هکله ډاکټر خالد مفتی وایي، دغلته د 50-55% پورې زنانه سناسه ذهني یا نفسیاتي ستونزو سره مخ دي. وایي په کار ده چې کم نه کم د 43,000 تنانو په سر یو د نفسیاتو ماهر وي، خو پاکستان کې د 62,000 تنانو په سر یو معالج دی، بلکې ځینو وروستو پاتې سیمو کې خود 3,00,000 تنانو په سر یو د ذهني او نفسیاتي رنځونو ماهر کار کوي. وای د صافیانو په سیر د نورو هاغو سانګو کارکوونکي زیات دي ستونزو سره مخ کیږي، کم چې د خپل ژوند او معاش په حق له بې باور وي. د غرس خبریال شمس مامن وای د روزګار بې یقیني د خبریالانو د ذهني فشار د جوړېدو لوی سبب دی. په میډیا چې کوم صورتحال دی په پاکستان کې جابلس کیږي، لګیا دي خلک په سوونو زرګونو زمونږ ملګري چې دي هغه نه نوکریانې لاړلې، او نور چې دي هغه د خپلې نوکرۍ د خطرې سره چې دي نو هغه مخامخ دي، نو دغه ټینشن دی په هغوی باندې. مهنګۍ دي حد ته رسېدلې ده چې د خپلو بچو فیسونه خل نشي ادا کولی، د خپلو بچو علاج نشي کولی، د خپلو بچو له رزق پوره کولی نشي. نو دغه سوچونه فکرونه چې بار بار ته کې په کور کې مسلې، بهر مسلې، فاینانشل مسلې، سوسایټۍ کې چې دي ایشوز دي، د هغې په وجه باندې خلک مجبور دي چې هغه دغه ایشو سره به مخ کیږي، خو د هغې علاج چې دی دا په وخت باندې ډېر ضروري دی. وایي تیرو شلو کلونو کې لسګونه خبریالان وجل شوي، تختول شوي یا په سناسه شکل کې زورول شوي دي. نږدې ورځو کې د حکومت لخوا د پریوینشن آف الکترونیک کرایم ایکټ یا پیکا قانون چې د آرډیننس په ذریعه څنګه نافذ شو، هغه هم د خبریالانو د ذهني او نفسیاتي ناروغۍ سبب ګرځېدای شي. د همکار هاشم علي سره مدثر شاه، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.